د فاټا سټوډنټس ارګنایزیشن یو شمېر محصلین په دغه احتجاجي لاریون کې د ګډون لپاره د بیلابیلو قبایلي جنسونو راغلي وو. دوی خپل احتجاجي واک د قیوم سټیډیم نه پیل کړ او د ګورنر د ماڼۍ پورې ورسېدل. دوی د اف سی آر په ضد نارې وهلې او دغه تور قانون بللو. یو زده کوونکی عارف الله محمد وایي څنګه چې لګي دا د پاټا مسله ده او دی کې چې کوم دی یا جو ای دا یا چې کوم دی پښتونخوا ملي او عوامي پارټي ده لګي دي زموږ پاټو د پاټا یعنی قبایلو په سر باندې لګي دي خپل سیاست کوي. پښتانه ور سره چې کوم دی زموږ قبایلو خلک چې کوم دی هغه په یو یونیورسيټي باندې نه سلا کېدل. نو دا پیښور زموږ ټولو خوښ دی. دا زموږ خار دی. دا د پښتنو خار دی. دا زموږ د راټولېدو ځای دی او موږ چې کوم دی غواړو چې پورن دی چې کوم دی بلا تاخیر د چا هم دی چې کوم دی شیطانت نه منلې کېږي د چا هم دی سازشونه چې کوم دی هغه ټول ناکامه شي او دا د پورن چې کوم دی کی پی کی کې زم کړی شي. د قبایلي محصلین د سازمان صدر شوکت عزیز وویل د جمعیت علما اسلام فضل الرحمن ګوند او د پښتونخوا ملي عوامي پارټي مشرانو چې د اصلاحات او د پښتونخوا سره د قبایلي سیمې د ګډولو په اړه د ریفرندم کوم دریځ خپل کړی دی هغه د قبایلي زده کوونکو او عام اولس د خوښې پر ضد دی. دی وایي فاټا نه دی فورن اف سی آر ختم کړل شي یعنی فاټا دی بلا تاخیر بلا وجہ په کی پی کی کې شامل کړل شي او فورن دی په 2018 کې د صوبایي الیکشن اعلان هم ورسره وکړل شي او بلدیاتي الیکشن هم او چې دا څوک کم لکه رکاوټونو مست راغلي دي کم زموږ مشران دي نو هغه ته دا پکار ده چې خوده ته دی وګوري یعنی په قبایل باندې چې کم حالات تیر شوی دي نور دي الی د صوبې په نوم باندې یا مختلف طریقو باندې د فاټا ریفورمز کې رکاوټ ما جوړيږي. یو بل زده کوونکی شاهد خان وویل نور د قبایل د اف سی آر د تور قانون لاندې نه زورول کیږي. موږ نور د دې تور قانون لاندې وخت نه تیرول غواړو چې څنګه نور پاکستان ته یو قانون لاندې حق حاصل دي. هغه قانون موږ هم غواړو چې موږ ته هغه لاندې وخت تیر کړو او د اف سی آر لاندې موږ ډېرې بدې ورځې ولیدې. موږ امدادات قانون نه غواړو. تیرونه د پاکستان د سرحداتو وزیر عبدالقادر بلوچ ویلی وو چې د فاټا د اصلاحاتو د پاره د وزیر اعظم د اصلاحاتي کمیټې ریپورت با د قبایلي پر روانه غونډه کې وړاندې کړل شي او داسې راپورونه هم چې غنی د اصلاحاتو په اړه جمعیت علما اسلام فضل الرحمن ګوند او پښتونخوا ملي عوامي پارټي خپل دریځونه سقدر نه کړی دي. خو وروسته بیا په باجوړ کې وړمبني یاد ګوند د اصلاحاتي کمیټې د وړاندیزونو پر ضد احتجاج وکړو. که څه هم نور اکثریتي پارلماني ګوندونه د فاټا د اصلاحاتي کمیټې وړاندیزونه کم بولي او د پښتونخوا او قبایلو یو ځای کېدل سمدس غواړي، خو دې سیاسي ګوندونو د جمعیت علما اسلام فضل الرحمن ګوند او د پښتونخوا ملي عوامي پارټي دریځونه بې ځایه او د قبایلي ورځ په زیان بللي دي. د کیمرامین هاشم علي زره، حمید الله وایس، امریکا ډیوه ریډیو ټلویژن، پېښور.